او هغه سپی ته یې واچولې، رب العالمین هغه ټول ګناهونه هغې ته د سپی په اوبو باندې معاف. الله اکبر. او یو نیکمله زنانه ده، تسبو خوانه زنانه ده، منګوزاره زنانه ده، خو یوه پیشو یې په کوټه کې بنده کړې وه، او هغه پیشو ته یې نه په خپله ډوډۍ اچوله نه بار پرېښوده چې ځان له څه وکړي، او هغه د ولږې او د تندې نه مړه شوه. نو هغه زنانه سره د ټولو عملونو نه رب العالمین جهنم ته بوتله. په حیواناتو هم خیال ساتو، زمیندار ښه په چل پوهېږي. په دې ژمي کې ځان له کوټه نیوه کړې، په یو کچه کوټه کې ناست دي، او هغې ته را جمع شوې او په هغې کې یا ایټر لګولې او ښه یې ګرمه کړې چې کله وجل ته لاړ شي وایي ما نو دومره یخنې کېږي نه، دې میخ او دیوالو به څومره کېږي. زه پسې د دیوالونه او چوندونه دي وکړي، والو پسې دي وکړي، د هغې حفاظت کوي، هغې نه خرج ورکوي. یو سړی څاروی ساتلی دی او خرچه ورله نه ورکوي، وچ کلک شوی دی ورسره، د الله بنده خرڅ یې کړه، خرچه نه شي ورکولی. قرآن سړی کې مهربانۍ پیدا کوي، دا د مهربان ذات کتاب دی. زنانو کې حیا پیدا کوي، زنانو کې پرده پیدا کوي، زنانو کې سوچ او فکر پیدا کوي. کله چې قرآن نشته دی نو تپوس نشته دی، او کله چې قرآن شته دی نو زنانو کې دا یو شوق او ذوق پیدا شي چې د هرې مسلې نه ځان خبرې. احادیث کې راځي کنه، دا ټول مولیان نه څه وګوري. حدیث کې راځي زنانا لاله نبی علیه السلام ته وایي، د الله نبی وایي زمونږ کور کې یو غلام دی صادق، نو زما خاوند چې کور ته راشي نو دا غلام زمونږ کره داسې وړوکی لوی شو، نو خاوند چې مې راشي نو داسې په تندي باندې دولس بجې نه برداشت کوي چې دی دې لوی او زما په کور کې دی ګرځي. نه ځئ په دې تندي باندې دا شک بومم چې دې دروازې نه را دننه کېږي، نو زه وایم زما دا خاوند د دې غلام په دې تنګ نه راتګ او په دې ګرځېدو او په دې کېناستو خفه دی. لاړه د الله د نبي نه تپوس کوي، یا د الله نبي د دې خبرې څه حل راواستو؟ خبره لګه ګرانه، نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه ته فرمایي، خبره به په خصوصیت بینا دا نبی علیہ السلام ته فرمایي، دا الله بندګۍ دا غلام څومره دی، د لپې ورکا چې دا ستا رضای بچی شي، نو ستا د خاوند د زړه نه به شبوزي که راځي نو ته به وایې دا زما رضای بچی دی. نو هغه ورته فرمایي، د الله نبی هغه خو یفعلو فعل الرجال، هغه خو د لویو سړونې کارونه کوي. او یو روایت کې راځي چې هغه خو صاحب اللحیه دی، دا خو کومه ناګیره راغلې ده، لوی سړی دی، نو هغه نه به زه پی څنګه ورکړم؟ نبی علیه الصلوۃ والسلام وخندل په خصوصیت بنا، خو د هغې سره د دې ابتدا نه دا فکر ولې پیدا شوی؟ فکر یې په دې پیدا شوی دی چې زما خاوند په دې خبره خفه دی، او دی به په څه خوشحالېږي؟ یا به دا غلام وځي، یا به له تلار جوړېږي، یا به زما دا خاوند خوشحالېږي، یا به دې خفه پاتې کېږي. قرآن سره د زنانو دا فکر پیدا کېږي چې زما خاوند چېرته زما نه خفه نه، زما پلار چېرته زما نه خفه نه، او زما سر چرته زمانه خفه نه، او زما خواخی چرته زمانه خفه نه، دا خو زما دویم پلار او دویم مور ده. او چې د چا نه مور و پلار خفه وي نو الله خفه وي، دی نه بخلې کېږي. ای زنانو، د خپل مور و پلار د خواښ سر خیال وساتئ، د خپل خاوند خیال وساتئ چې هغه په کوم کار خفه کېږي هغه مه کوئ. یو داسې زنانه
داسې دینداره داسې خوندورې یو زنانه راله هغه وایي وایي مولي صاحب یو پټه خبره درته کوم او زما خاوند ته به د هغې اظهار نه کوې خو وینا به ورته وکړې ما دا بلا څنګه خبرې وایي زما دا خاوند مونږ نه کوي ته ورته د خدای دپاره سوال وکړه حیران شما چې د دې عقل په نیمه دی خاون یې د کامل عقل خاوند دی او دا وایي چې دی مونږ نه کوي او دی د سهار مانځه ته نه پاڅي او دی د ماسخوتن مانځه ته نه ځي او دی بېغمه اودی او پروت یې هغې مانځه ته نه ځي حیران شما چې د کم عقل والا سره دومره فکر دی د کامل عقل والا سره سره فکر نشته یې زه په کمه کنده روان یم او الله بندګانو دا یو محنت دی دا یو تحریک دی دا یو تذکیر دی او دا به تر قیامت پورې دا قشان دی روانې دا علما به لګیې او دا زنانه به لګیې قرآن سره په زنانو کې پرده پیدا کېږي زنانه چې بار ته وځي چې چادرې وړوکې دا نشي وتې شرمېږي چې لاس اوبې ښکارېږي دا شرمېږي چې ویښته ښکارېږي دا شرمېږي لکه دې قرآن ویلي د الله کلام کې د رب العالمین مهرباني دیو ته دا ذکر شوي د الله نبي ته الله فرمایي یا ایها النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن اے زما نبی خپلو بیبیانو ته ووایه خپلو لوڼو ته ووایه او د عام امت د زنانو ته ووایه چې کله تاسو د کوره وځئ نو یدنین علیهن من جلابیبهن دیو دې په ځان باندې لوی لوی بورتي او لوی لوی پړونې راوي ځان کې او بې پردي او په کلاو مخ باندې دې بار نه ګرځي دیو چې بار ته وځي نو د پردې سره دې وځي خبره پوهېږي که نه پوهېږي خبره ذهن ته راځي نارینه و خپلو زنانه و پا برکو خفا نشوی چې زنانه برقا پا سره مړی پریده لری کوی دا څه بوجهی ده بسر کلا برقا پا سره و یو کلا او دا هر یا لاتی زن را یو دا پردی یو ریواج دی که سوابه غاری دلار شون دا پردو یو ریواج دی دسی دکر او تو دسی دا پی خبر بازی علاقو کلا چې دا توپای دا برقی ریواج دی پرده بکار ده عرض سره چی او چې سعودي عرب ته چېرته لاړ شئ نو هلته رواج د پردې د کوټي برقې دی کوټي برقه چې لکه کولاو دې جوړه کړي تنګه دی ښه پرده ده مولیانې رد نه کوي عوام یې کوي عوام کله کله د حق نه کراس کې نه وایي وی په کوټي بورقه کې خو زنانه داسې خلک بولي نو هسې خو الله مستثنا کړی دی لا یبدین زینتهن الا ما ظهر الا ما ظهر کې خو له پاسه را کتله ده که نه نو که بورقه تنګه ده نو نه ده په کار کولاو ده نو په کار ده خو د رواج نه چې اوړي رواجی بورقه د ټوپۍ ده دلته نو ټوپۍ بورقه به په سره وي چې دا بله د ټوپۍ د بورقې سره یو ځای شي نو خلک واقعي خبره ده چې بیا بل شی نه او چې هغه شي نو بیا هغه شی د پړونې د په سرولو په چل چې پوهېږي نو بیا ورته به پړونې په سره وایي او داسې دې راوستی یوه سترګه به پکې ښکاري عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ خپل ورونو ته د پردې د څادر د پسرولو چل خودنه وی داسې به پسر دا لاس بدن د طرف نه ایره تاسو دا به داسې کوله نو دا یو سترګه به پکې ښکاري بدن به ټول کړي قرآن دې زنانو ته دا وایي د خاوند د حق خبره ورته کوي د پلار د مور د حق خبره ورته کوي کور کې لیورونه دي په کور کې خپل زیرازي لږ کنټرول پکار دی خو چې په کور کې لیورونه شریک دي د خلکو چار وس نه کېږي کورونه یې واړه واړه وي پردو کمرو ته دي نه ځي اجازه ته او چې زنانه په کور کې کار کوي نو داسې یو
زړو کې راغستې پاره کې بدیږي کې بخښوي خودي دا لستون نه را پورته کې دا کته د زی پوری کله چې دا وړاندې یو لستون پورته کې نو کمرې کې دن نه راغی وای بار عام کسان ناشتي لهونه می داسې ما د مټي بیا ښکاری زما به په خوب یې کې نه پوي دا خدای مون مسا فرض دی قران مونږ او تاسو کې حیا پیدا کړي حبشی رضی اللہ تعالی ہن آ کرا یو سڑی آوازو کو بخاری کی حدیث او نبی علیہ السلام نے عائشہ صدیقی دا کور کی دن ناستے نو دا حبشی کور او دا عائشہ کور رضی اللہ تعالی عنہما دا خودوارا یو بلتا پا گاورو تاسو لی اللہ ٹول پا ٹول بانے حج و عمری دا بولی دا سلام لار چی دا نو دا دا حبشی کبراو ما خبر اپوئی گئی او من کی دیوان لے او چی نبی پاکی دفن دے نو دا دا عائشی کم رو چی دفن دے نو دا شہنو نو دیتا پا برابر ای کی دا حبشی شہنو نو تینا شاہ تا کم رو کور دے نو دا عائشی رضی اللہ تعالی نام شاہ تا کم رو کور دے نو چی آواز اسلو ویر حبشی پا دروازہ کی دا اللہ نبی چوک آواز گئی چې داسې کوي ته دلته یو هغه په ستا د کور په کمره کې او ستا په دروازه کې اواز کوي او دننه را روان دی سړي بیا اواز وکړ نو نبی علیه السلام یې اواز په ما داسې نه دي لکه د حبشې ترې چیرې رضایي څه یي رضایي ترې یي وي دا خو ما ته د هغه خبرې ځلېږي رضایي ترې پېژنئ نه پېژنې عوام کله دې قرآن ته کیږي نه نو رضایی ترا آگئی تا وئی دا ماشون دی او زنانا پیو خوری نو دا آغا زنانا خاون دا رضایی چا شو پلار دا رضایی چا شو پلار او دا آغا سڑی چه کمرون دی نو دا رضایی چا شو تور ویدا چر دا آگئی رضایی ترا بئی عائشہ صدیق یا رسول اللہ وی نو رضایی ترا شو چلو شو نو دا آخر ام اموز پڑھ دا نکو بیا خو آغا پلانکے سڑے مرنے او آغا زمان رضائی پلاو او دا آخر روح دی زبان بیا دا آخر پڑھ دا نو نبی علیہ السلام و سلامی دا رضائی تر نا خو پڑھ دا نشتا کنا گور خبر امی دے پوری کولا دا صحابیات و سر دمرا غم او فکر دے چی زمان دروازہ کی چوک آواز گئی گمی محرم نینو دن نکو تا مالا نرازا مال بدن نه هغه سړی راځي چې زما سره نکاح نه کېږي او د رضایي تره سره نکاح نه کېږي نه د رضایي ورور سره نکاح نه کېږي نه د رضایي خورۍ سره نکاح نه کېږي البته دور د فتنې دی که رضایي ورور دی رضایي خور ده رضایي ماما دی رضایي ترور ده او دارنګې رضایي تره دی خو د هغه شکل داسې دی چې چرسي او بنګي او شرابي دی نو د هغه د عمل په وجه نه چې پرده پکار ده عملی څه دی کمزور دی شرعي هرګي څه نو خو هغه نه نږدې کي عرض مې دا وې زنانو تاسو دومره خوندور کلام شروع کړی دی د حیا نه ډک د عزت نه ډک د اکرام نه ډک او الله فرمایي تنزیل من الرحمن الرحیم نازل شوی دا کلام نزول د دې کلام چې دی نو من الرحمن الرحیم دا ربی حدا مہربان ذات طرف نہ دے چلو لو مہربانو والا ذات تے نو قران دا یو لو مہربانی دا نو رحیم نے نو وڑی وڑی مہربانی دا پلاش کی دے چشے چاتا والا کرے نہ دے الوا مہربانی دا نو بچانا دا والے اسا خبر قد مشیر ابن نسو کولے مراد بولی سے تو قبرو کتاب اس کا خبر ختم کرا اجمعی ابا یا بابا لور یا بابا میخی می نشتره کودری به مات کرل و شهید تا به اترل کاتوی به مات کرل بابا سره میخی بارا کرل پا ایمانی وای در طول می ربانو مالک سوک ده وڑی می ربانه ای داغ سره دی لوی می ربانه ای داغ سره دی یا اللہ بندگانو دا شیو گانه چه تو تا بوری او دا شیو گانه چه تا تا بوری
او پلان کې نو کوي په خپل کمره کې د شپې په یوازې وځي کې راځي تاسو دې قسم او سر ته په سینه باندې کې او دا وګڼه چې ما ته ګوري او دا وګڼه چې زو په ګور څوک یې افسر ته ولاړی د کلاسې داسې خوري وای دا لاس مې چېرته وران نه کلاسې داسې نیولی نو داسې ړکۍ را ړکۍ به یې داسې نه شي چېرته کوږي ایرا لاغونیګانو سر په سجده کېږی او ژړا شروع کړئ الله الله که نه مې معاف کړې نو بیا هم ویم که بیا نه یم نو بیا به هم ویم یا الله یو ځل پیرې بتا کوئ ما ځکه زما د غوښتو بل ځای نشته زما د معاف کولو ځای بل نشته یا الله غریب یم فقیر یم الله راکا الواد مې نشته یم الله الواد راکا یا الله عزت مې نشته د عزت راکا یا الله قرآن دارون راځي ما قرآن ته کښېنوا یا الله الواد دې راکړی دی دا الواد دین دا راکا یا الله زما الواد د حلال مال او حلال کارونه ورکا یا الله زما کور والا دین دا راکا یا الله مال صحت راکا یا الله زما بچو له صحتونه ورکا یا الله زما مور پلار وبخا یا الله د ټولې دنیا مومنان وبخا یا الله پاکا چې ته نه بخې نو زه بیا هم تا ته وایم هغه زما بل دی نشته دی بل دی مې نشته دی چېرته را الله نه مرور نشې وګورې مرور کېږې با مرور نشې مرور نشې خوږ ذات دی ورکولو والا ذات دی کله به در باندې امتحان نه کوي کله به در باندې امتحان کوي بیمار به دي کی بیمار به دي کی او ما یو بیان کې داسې ویلي وو دا مصائب نه دي دا به دې واړې راوړې دا مصائب به دې واړې راوړې او ټوله دنیا به په دې غم کې چې نن مړ کېږي شوګر دی پې نن مړ کېږي او سبا مړ کېږي کینسر دی پې نن مړ کېږي او سبا مړ کېږي دا پلان کې تکلیف ورته راغلې مصیبت راغلې خدا الله بندگانو یقین کوئی چی کم اجل او کم منٹ اللہ دا مرگ مقرر کرے دا غینا مخ کی مرگ دا غینا مخ کی مرگ دا علماء ناشتی ازاغ نقشاہ سر دور ودا سی نبی علیہ السلام کوٹا جو رکھا اکرام چی مارا خدا سودی دا کوٹا جو رکھا بیاوی دا اجل لے بے بگی دا سکر خراب کرو دی زرف دا سی ابدا کرو پدی دیوالی وروڑا ہولا اب دا جے وڑی وڑی کرفی والی دا سی وی دا انسان دا دی دیوال نا تر دی پوری دا اجل لے دے دا دی زنا پا جون سورو شو دے پا دی زیبت دے خام خد دنیا نزی خو امید دا غزے نو سورو شوی دے نو حدی اللہ ذکر دے کراس کرے یہ بنگلہ جو رو ماں او دا بنگلہ با شل چاہتا کو ماں او با شرم چاہتا ہے دو سے گو ماں او زوے با میں انجینیر شی او با تنخواف لے او پیسے با راوڑی او زبا بیغم پا گاڑی کے گرد ماں او سے خیال اپل مرد تا نیشتا دے چی رسم کرنا رسم سمجھ کے رالا او دا وڑے وڑے کرخی جو تراخ کو دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویدا د د اعراض دی د په د مصیبتونه دی کلک یقین ساتره خپل تر اجل پورې به موږ او تاسو ژوند یو خو الله دې زمان نه زمان په دې ژوند کې تر اجل پورې رضا شي الله فرمایي کتاب فصلت آیاته قرآن عربی لقوم یعلمون الله وی کتاب هاذا کتاب دا یو عظیم کتاب دے دا یو عظیم کتاب دے او دا سی عظیم کتاب دے چه فصلت آیاتو دا دید آیاتونو تفصیل شیر پا حلال و پا حرام باندی کمونگو تا سسورو سونو پا رضو رضو شپو شپو والی نختمی اللہ دے
کې دنه د حلال او د حرام تفصیل کړي دي د واده او د وا تفصیل کړي دي چاله وې تاسو زما شې زبستاشم تاسو ما تر تر شې زو تاسو له جنت درګم دا د وزن یې کړی ښا او الله فرمایي د خلکو ته وګورئ قران ډیر عجیب کتاب ډیر لوی کتاب دی او د دې لوی والی نه خدا دا چې قران دا لوستل شوی کتاب دی پرشتو لوسته دی نبی لوسته دی جبرئیل لوسته دی او رب العالمین په خپل لوسته دی تا ما زما زمير ملامت کوي چې چرته زو چتر رب العالمین کلام الله اکبر بیا الله فرمایا ربیان دا قران په عربي زبان باندې راغلی او عربي زبان ډېر قیمتي زبان دی زمون دا خلک چې راشي سعودي ته یو کال دوه تین کې چې واپس راځي خوندور عربي وایي ځکه چې فصیحه ژبه ده په لږو ورځو کې زده کېږي او پښتو داسې ناکار ژبه ده چې په کلونو نه زده کېږي کراچۍ کې مې سبق وي نو یو سوډانی او ما سره ملګری و خواته راسره ناست دا منځو مینګل صاحب کتاب زما استاد پیرن کې مده ډېر مزاح کاوه دا ما سره خواته ناست دی مونږ خاص د استاد ته نږدې ناست وو نو ما ته سوډانی وایي چې ته به ما ته پښتو زده کړې او زه به تا ته اردو زده کړم مې زه من لې دی چې کال نیمې ته ورسې شپږ میاشتې تېرې شوې ما په اردو زده کړه او هغه په دې شپږو میاشتو کې دوه ټکي زده کړې وو چې هغه به ویي چې استاد به پاڅېد نو هغه ویي د استاد دې تلو ته څه وایي نو ما استاد لاړ نو هغه به زه ورته وایم استاد لاړ استاد لاړ او چې راغه ویي دې ته څه وایي ما استاد راغی یاره هغه په شپږو میاشتو کې دا دوه ټکي زده کړې او ما ټول اردو زده کړې نو پښتو دومره بېکاره شوه او عربی ډیر قیمتي ژبه ده د دې من صفت ولې کو ځکه د الله نبی کړه دی وی زه د عرب سره مینه ولې کوم ځکه کوم چې قران په عربی دی زه عربی ما ولسان اهل الجنه عربی نو د جنت یا نو جواب هم صحیح عربی قران عربی دا ډېر خوندور دی او الله فرمایي دا قوم د پاره راغلی د مخکې د پاره وایا دا تعلق د فصلت سره ساتي له قوم جاری مجرم تعلق چا پورې فصلت پورې نو دا وایا فصلت د دې کتاب تفصیل شه دې خدا هغه قوم د پاره شه دې عالم چې څنګه ته پوي علم لري پوها لري یرا لا بندگانو ځان کې لګه پوها پیدا کړي د الله کلام تکي نه ځان په جاهلانو کې ما چوي او ځان په پوهانو کې حساب کوي تاسو لا رب العالمین دې را خپل در کړل دا بیا دا بي پاري سره ناسوم نو دا بل بي پاري دا راغلي ما سره جوړه ده یک اخري دا بي پاري وته وي ریچن او کو دې جوړه ده وي دې راځه جوړه ده ستر ګړې خسرې خړې ډې خسرې نو ما را می خواله ته وی چې ته دا څم پیژنې چې را می خا خایستې می دا کې پڅې دې خایستې وی مو یې ستا ته دې می خا خایس بچا نه کې دا زمون کار دی نو مای لا الله باندې غانو لګ خپل دا تدبر او دا عقل له قران کې استعمال کړئ ورا نه میخ در ته داسې عجیبه پته ده د غوا در ته داسې عجیبه پته ده او د غوی در ته داسې عجیبه پته ده زمیدار چې غوی ته وګوري وایي دا غوی لټ دی کله وایي د ده ولي غټ دی کله وایي د ده شا طرف نه غټ دی نو بس دې زمیدارو ته پکې ښه پته ده زنانو ته وګوره د هغې څومره مهارت دی چې کله یا زنانه ولېږي وایي ته لاړه شه لرګي دی کې د جنۍ کوی دن کومه چې حالی را لراوی دا چه لاره شی نا رو را چه میں اوکی چه واپس را شی نو پا لگ ساتھ گیا ہوئی دمنا مطالع اکڑی را ہوئی مہارت تے بدے کی پوز ای دا سی دا سترگ ای دا سی دی پانا ای دا سی دی دسر وی ای دا سی دی کار ای دا سی دی چھ ای دا سی دی یارا در طول چیزونو حافظ ای دا ای اکڑی
یرا الله بندگان لگا ایسا د دی دماغ ون سره ور کئ قران نو ور کئ یرا الله بندگان دا رسونه پرې دی دا ګړای ګانې زنان نه دی په رسونه کې دی تا کړې چې د ګانې زنان نور ودیږي نو دا پرې ګړای کې سیراړ شي وې ما ته چلو کای د ګورو ادمې دی په خبر نه پوهې کوم چې څه چالو کوم هغه وي بچو یا وي تلا تروسم نه پوه شي داغی جنے چی دی چالا ور کرلنو داغی طول کورنے لچی چمرا کسان مینو